ها تاسو پته شته چې نن سبا په دنیا کې سایبر سکیورټي جابونه چې کوم دي هغه ته حد نه سیوا کولاو دي دنیا شي جابونه دي او خلک چې کوم دی هغه کم دی دې لپاره وستاس له پکار هم داري چې خپل سایبر سکیورټي فیلټر راوړي که تاسو یاره بل فیلډ کوئ تاسو وایي چې ما د جاب نه ملاویږي دا څه لپاره یو ون ټایم د تاسو دا وکړئ او د فیلټر راوړئ او په دې فیلډ کې مخې ته ځان وباسئ هغه د ماستر په ډیګري په لیول باندې که د بیچلر په لیول باندې زموږ سره په سایبر پښتو کې دنیا شي یونیورسيټي لیسټونه موږ ورکړي دي هغه یونیورسيټي لیسټونه وګورئ او تاسو ته ان شاء الله تعالی چې باغی پته ولګي چې یاره کم سکول ته تاسو ته پکار دي او په کم سکول کې بیچلر یا ماستر ډیګري چې کومه دا هغه اویلیبل ده په سایبر سکیورټي کې نو سایبر سکیورټي چې کومه دا هغه نن سبا د ټاپ جاب دی او په ټول دنیا کې که تاسو بهر ملکونو د خپل کوشش کوئ چې زه بهر ملک ته وځم نو تاسو لپاره سایبر سکیورټي چې دا هغه ون کوي غیر